بل सूरत الانشراح الانشراح خلقت ألم نشرح ألم نشرح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. دی صورت توی صورت علم نشرح یا صورت انشراح چورن میں نمبر دا په قرآن کریم کی د ترتیب د صورتونو په لحاظ باندې یو رکوع باندې مشتمل له او اته آیتونه دي پکې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دام په اولنی وخت د مکی ژوند کې نازل شوی او د سورۃ دوحا نه وروسته نازل لیکم چې مخکې وایي. په دې صورت کې الله تعالی د خپل محبوب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته خصوصي تقریر کړی دی او داغه د عزت او داغه د عظمت ذکر یې پکې کړی دی او داغه د زړه ساتلو او داغه د تسلی سامان یې پکې کړی دی. سورۃ دوحا کې الله تعالی پیغمبر علیہ السلام لا تسلی ورکړی او په دې صورت کې الله تعالی د خپل فضل او د احسان ذکر په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې. په دې اول سر کې د الله تعالی په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ورکړي د درې نعمتونو ذکر کې. یو نعمت کم یو دی، یو دا چې الله تعالی د پسینه کې علم او حکمت یې پکې کړی. چاله چې الله تعالی و من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، چاله چې الله تعالی د قران علم ورکو د الارض ورکړه. نو الله تعالی په پیغمبر علیہ السلام باندې یو احسان دا کړو چې د خپل علم او د حکمت او د هدایت دغه ورکړو دا عظیم ذمہ داریان سمبالولو دا غیغه علم ولا ورکو دا نبوت کار د ذمہ دارو د سمبالولو د پاره ولا سینه کولاو. دویم احسان الله تعالی په د باندې دا کړو چې د پیغمبر علیہ السلام په دې سینه کې یو تړپ پیدا کړو. باندې خلک به کنه ته ورته ویل کړه خلک کوم نه کوي هغه مړ په تندرې ویل په دې جانم دی وای د څنګه نو او باندې خلک یې دا څنګه اوس مجمانځل راول. نو کله کله زمونږ په دې کلی کې باب دا په دې خپل علاقو کې باندې خلک د هیڅ باغې کې جمعات نه. نو یو مالدار سره وي یره دې جمعات جوړ کوم کې دي چې دا خلک په دې جمعات ته پته کوي باندې راځي مخکې به مټي ته لړن په مټه کې بس لور 15 کسان موږ کو. نو اوس چلتي په دې ور کې جوړ شو نو په امډه کې به چرار شي هغه ټوټه پر غړ کې شوی ثابتيان غټو ګورګور نو غټو ګورګورو چې دینو هغه دې جوړ لار شالتي ځان د خلک په منځ ولاړي دی خو غټ جمعه د خن بچور الله د غټ جمعه چې دی غزان له وځدکی او لګي ور دې بعد ګور د شهرو مرور بدن له جمعه ورکړي یا ور مانتاجین ما موجود د جمعه ورکړي. نو ټول مټ دا ولي خلک ځان له جمعه ورکړي دې لپاره چې دا دغه پکې څه ډیر شي پکې. نو دا هغه خلکو په ځل کې دی چې دا چا په ځل کې دا تړه پیچیاره د خلک بسنګ ټیک شي. نو دا غم رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځل کې ډیرو. نو الله تعالی پیغمبر علیہ السلام باندې دویم احسان دا کړو چې په ځل کې ولد امت د اسلام غم اچیلو حتی چې پیغمبر علیہ السلام وی دې غم ته سم ولي کړی وي دې غم ته سم ولي کړی وي الله تعالی د دې غم علاج درلو. او دریم دا چې الله تعالی پیغمبر ته استانم می پټول دنیا کې په خلکو باندې یاد کړ. ګوره د تاسو تمام پوس مخې سات کیږي کنه تاسو د یو ملګری مروان نوم یو کسن په خپل ځلې کې چې کم دینو په خپل نقش نگار کې چې دینو هغه لګ پس راغی نو هغه ټول ځلې کې خلکو دا غنوم یاد کو کنه مروان یاد کو بیا په میډل سکول شاټې نوم یاد کو دا ولې دې په دې وجه باندې یاد کو چې یو کارکردګي کړي وکنه. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې الله تعالی درې احسان په دې صورت کې دا ذکر کوي چې ستانم می ورفعنا لك ذکر ستانم می یاد کو په خلکو باندې موجت مې کو په مانځ کې مو هر مانځ کې وای په اذان کې په هر اذان کې وای په هر کلمې د ذکر لا اله الا الله محمد رسول الله وای چې کله نوم د محمد راشد صلی الله علیه وسلم وای او چې څوک د دغه محمد صلی الله علیه وسلم په شان کې معمولی ګستاخی وږي داغه د یینو تګي بیا مسلمان سره تاسو کتل نه په دې وجه باندې الله تعالی دریم احسان چې دی نو په دې باندې دا درې احسانات په اول کې ذکر دي. او بیا دغه نرستا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې شي ویلي چې دا کوم مشکلات وستي کنه په دې خپکیږه ما دا مو چې د غریب یم دا مو چې خلک مې خبره نه مني دا مو چې خلک چې دینو په ما په پروپاګاندا کوي څوک پروپاګاندا کوي با څوک د پسې ملنډ کوي با څوک در پسې کانی راولي با لکه سمش څوک در پسې سپیراتو کاری با دا خپل کردار دی خپل کردار دا ادا کا
چې ولګره دعوت کارو که د دین د اقامت او د اشاعت او د دې د غلبې لپاره خپل ټول صلاحیتونه صرف کا او د دې دعوت د خورولو لپاره جهد کوا. نو چې دا کار کې نو ان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا، هر سختی چې راځي د هر سختۍ نه به الله تعالی نوې لار د اسانۍ کولاوي. او په اخر کې بیا دا ویل زموږ خلک چې معمولی چرته د حج نه راځي که نه، د حج نه چې راځي هم په لارې کې مونځ قضا شوی، عمرې نه راځي هم په لارې کې مونځ قضا شوی، چې د لور یا د خور یا د زوی یا د ورور واده نو هم 4-5 ورځې ورته راښځې مونځونه نه کوي، یاره ستړی یم. الله تعالی وایي نه داسې به نه کوي. ګوره چې له دین کار هم وکړي، جهاد له لاړ شي چې مونځ نه پاتې نه شي، تبلیغ له لاړ شي هم چې چېرته مونځ نه پاتې نه شي، دغه شان چې ډېر زیات خدمت د رچا وکړو نو هم چې دغه نه پاتې نه شي. د دین د اقامت دا زمونږ د اکثر چې را تبلیغیان دي د جماعت اسلامي ولري دي چې کله د اجتماعګانو لړ شي نو په دې لارو باندې مونځونه دې ګډوډ شي. بیا تپوس کله کوي ولې دې مونځ نه دی کړی؟ یو چې وایي بس دا د دین کارو نو هغه د دین کارو خو الله تعالی وایي د دین کار چې دی وکړو پیغمبر ته وایي پیغمبر ته څه وایي چې کله دې دا سخت کارونه وکړه نو اذا فرغت کله چې د دین راوتګار شي نو فنصب اوس د الله ذکر ته چمتو شو، خپل ذکر پوره کړه. نو چې په هر سخته په هر ناوزګارتیا کې به د الله د ذکر نه ځان غافل کې نه، د الله ذکر به مسلسل کې. نو دا سبق په دې کې ویلی شوی دی ان شاء الله یادو به او خواري به کوو چې په خپل عمل کې راولو او دا به خواري کوو چې دا د قرآن نظام په خپل ځان باندې په خپل کلي باندې په خپل ملک باندې بلکې په ټوله دنیا باندې شکو غالب وکړو. الله دې موږ ټول له توفیق راکړي. آمین. اعوذ زه پناه غواړم بالله په الله سره من الشیطان د شیطان نه الرجیم چې رټلی شوی دی. بسم الله شروع کوم په نوم د الله الرحمن چې ډېر زیات مهربانه دی، الرحیم او همیشه مهربانه دی. الله تعالی وی الم نشرح آیا لم نشرح من کلاو نه کو شرح وی کلاو هلو ته سپړدلو کله چې ته پرون منګه څه شو هغه لکه هغه وګد تاسو نه انس کین د انس نیکه د عمرې نه راغله نو دې خواله ورلو نو وخت شو ذکر پاتېدل او وېسته نو وخت شو ربانی سره دم ځکه چې مسکول تر راتلم نو چې زه روان شم نو اوس په دې کې एकदम ماجي سیبرانه نه وته نو هاي خرج ثلاثه نه بیا به خپه شو تړي مشله ولا ورغله نو چې ران نه وته نو هغه پوه چې بده باندې نه وخت نو ماته وی مولوی شیخ وی چې کوم سامان مو راوړو نو هغه سامان مو نو پرانیسته هغه مو پرانیسته بیل مې کنو بیا ستا احوال راوته مینه د مبرې خبره پوه شوې د کم سړي په زړه کې چې الله تعالی قرآن له ځای ورکوي، حدیث له ځای ورکوي، د مور و پلار او د استادانو د مشرانو ادب له ځای ورکوي نو اول ورته هغه داسې نه څه کي دا ورته وسپړي ورته کلاوي کي ورته نو پکې وردن نه کي. نو الله تعالی پیغمبر ته وایي الم نشرح ولې موږ نه وکلاو کړی لکه تعالی صدرک ستا دا سینه ولې ستا دا سینه ما تعالی نه وکلاو کړی د څه لپاره مو کلاو کړی وه د قرآن د اورېدو دپاره. تاسو په خپل کلي کې وګورئ تاسو چې را فیسبوک کې خو نه کوئ الله تعالی هم د دغې فسادونه نه وساته خو بیا هم بهرحال کوئ به نو په دې کې تاسو وګورئ داسې انسانان به پکې وایي نه که نه داسې انسانان ته به خدایه چې دا به د مور نه څنګه پیدا شوي د دې مور به مسلمانه نه وه که پلار به چې کوم دی نه چې عقل او د حیا نه خلاص و داسې د حیا او د عقل او د دین نه خلاص بیانونه او خبرې پکې کوي چې سړی حیران شي ورته. نو په تاسو په کلو کې به ډېر خلک قرآن ته نه کیني ورته خوند ولا نه ورکوي یاره وایي بیا مولوي صاحب لګیا شو موږ اکثر په جنازو کې تقریر نه کوو نو چې کله تقریر کوو نو بعضې خلک چې لاره چې لارې لاړ شي هلته لاړ شي یاره بس دا مولوي صاحب وایي بیا ګټې ته ختلی بیا چل شوی دی ګټې ته وایي ختلی دی ځان له لرې نه نو دا ولې د سینه بنده ده کلکه ده غوټه ده ملا علي خان لا سپړدلې لا نه ده ورله غوټه ولا نه ده سپړدلې نو الله تعالی وایي الم نشرح ولې نه دی کلاو کړی موږ لکه ستا دپاره صدرک ستا سینه ووضعنا او موږ کوزک عنک ستانه ویدرک ستا هغه بوج د څه شو د پیغمبر علیه السلام په زړه کې دا بوج و چې یاره دا خلک به څنګه مانګزار شي دا خلک به څنګه دیندار شي دا خلک به څنګه له زنا نه واوړي یاره دې خلکو د اصلاح به څنګه کېږي نو الله تعالی ولا هغه بوج کم کو الله تعالی ورته قرآن نازل کو د هر مرض علاج ورته پکې وکړو نو وضعنا موږ کوز کړو عنک ستانه ویدرک ستا بوجونه الذي هغه بوجونه انقضا چې هغې راکږه کړې وه نقضه معنه چغول راکږول چې راکږړوه کړی وه ظهرک ستا املا ستا د املا یې څه راټیټه کړی وه کله چې سړی بوج پیټه دروند والي د املا یې کږوي که نه دغه شانې چې کوم مولوي صاحب د هغه سره د قوم
مسلسل غمی د لکانو غمی د زنانو غمی د ماشومانو د مشرانو د هغې غمی چې خدای د دې خلکو ته په قرآن څنګه ورسي حدیث په ورته څنګه ورسي د قرآن په تعلیم به څنګه پوه شي نو هغه هم په هغه باندې دا ډېر زیات بوجي نو الله پیغمبر ته وایي ستا په ملا باندې دونه بوج د امت د اصلاح چې د ملا یې د ثمره ټیټه کړې وه ورفعنا او دریم نمبر موږ اوچت کو لکه ستا ذکر که ستا یاد فإنا یقینا مع العسر د هرې سختۍ سره یسرا اساني راځي ان بشکا مع العسر د هر سختۍ سره یسرا اسانی راځي پیدا فرغتا کله چې ته فارغ شي د سنه د دین د اقامت د کارون نه فنصب بیا نه ودرېږه بیا فنصب بیا څه وکړه بیا کلک ودرېږه ټینګ ودرېږه ولاړ شه یعنی د الله په عبادت کې محنت وکړه وإلى ربک او خپل رب ته فرغب متوجه شه وإلى ربک او خپل رب طرف ته فرغب متوجه شراغب شام حاجی په دې صورت کې زمونږ لپاره یو څو خبرې دي چې هغه یاد کړو د ټولو نه اولنۍ دا چې الله تعالی په سینه کې د علم او د حکمت او د نور د اچولو دپاره یو شان دی چې هغه په دې سینه کې څوک اچوي الله تعالی یې پکې اچوي دویمه خبره ده چې الله تعالی پیغمبر علیه السلام له د نبوت او د رسالت په د فرایضو د ادایګۍ دپاره لویه سینه ورکړې حوصله ورکړې درېیمه دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په موجودګۍ کې د هغه د امت چې دی نو ټول امت به په یو ځای باندې په عذاب کې چېرته نه ګرفتاري الله تعالی پیغمبر ته ویلي څلورمه خبره دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به همیشه د خپل امت دپاره فکرمند و د هغې د خیر سوچ پې کوو نو موږ هم د پیغمبر علیه السلام د امت د خیر سوچ کول پکار پنځم نمبر دا چې د الله په نسبت باندې د رسول الله خاص مقام محبوبیت دی دغه وجه ده چې د کلمې شهادت او د اقامت او د دې سره د الله سره د محمد رسول الله نوم د هغې تذکره کېږي شپږم نمبر دا چې الله تعالی نبی صلی الله علیه وسلم ته په دنیا او آخرت دواړو کې لوی مقام ورکړی دی ورفعنا لک ذکرک او اومه خبره ده چې د هر مشکل نه وروسته اساني راځي مشکلاتو نه یریږه ما هغه یو شاعر دی هغه وایي چې تم دیے باد مخالف سے نہ گھبراؤ اے خواب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے هر مشکل نه وروسته نوې اساني راځي او اتمه خبره ده چې د هر مشکل په وخت کې چې کوم سخته وي نو دا لږ ټیم دپاره وي د دې مشکل نه وروسته د دې نه یریدل نه وي پکار د مشکل نه یریدل نه وي پکار دا سپی چې کله غب لګوي نو اولنی غپ یې ډېر تېز وي خو چې ته ورته لږ لاس بېرته ونیسي او بیا په دې ودرېږي نو بیا وروسته غپا نه کوي بیا اکثر لکۍ ترنګوي ٹھیک شوه دغه شان د مشکلاتو نه به یریږي نه د غریبۍ نه به یریږي نه د تکلیفونو نه به یریږي نه د هغې مقابله به کوي او نهمه خبره ده چې د الله عبادت چې دی هغې کې موږ له خصوصي دعا کول پکار دي موږ ابلو د یو ځای کې ډوډۍ خوړه نو مولیانو پکې ډېر مولیانو پکې نو مولیان چې کله مونځ یې وکړو نو سړي موږ دعا له غوښتي چې دعا له راشي ٹھیک شوه نو دا زموږ په دې مولیانو کې هم دا غټ غم دی چې یاره دا پنجپیری دی او دا وابی دی او دا دیوبندی دی او دا بریلی دی او دا چې کوم دی نو جماعتی دی او دا عجیبه قصې نو مونځ وشو دوه مونځونه مې پسې وکړه یو مولا هم دعا ونه کړه نو ټیک ده چې دعا څه فرض خو نه ده خو خلک چې نوي دی له ورشي یو څوک چې دعا غواړي دعا خو ورته کوي که نه خو هغه دعا ونه کړي چې ډوډۍ مو خوړه نو ماته المري صاحب دعا وکړه نو ما څه ته دعا کوم په مانځه پسې د دعا ټیم په هغې کې دې ونه کړه اوس په ما دعا کوي ځان له ځان له خپله دعا کوي دعا د زړه شی دی ځان له ځان له کوي نو ځان له ځان له وکړه نو ټولو خلکو بیا محسوسه کړه وایي چې یاره زه یادولم چې مولوي صاحب تا بد وکړو ما ښه ټیک ټاک کار وکړو ځکه چې ته یې نه کوې په ما یې ولې کوې پوهېږې په خبره نو دغه شانې الله تعالی وایي چې هر څومره مشکلات راشي او هر څومره عبادتونه کې نو د عبادت په دوران کې د عبادت د مکمل کولو دپاره د مشکلاتو نه د وتلو دپاره د الله تعالی د مدد د حاصلولو دپاره د الله نه دعاګانې غواړئ د الله نه دعاګانې غواړئ د هغې دپاره خاص ټیم نه شي په دې ټیم کې غواړه هر ټیم د الله نه غواړي او آخري خبره په دې کې هغه دا ده چې د الله د دین طرف ته چې کم خلک دعوت ورکوونکي دي اب نورو خلکو ته یوازې دعوت نه ورکوي په خپله به هم د دعوت ورکولو سره چې دی نو به څه کوي هغه به د الله تعالی په یاد کې او د الله تعالی په عبادت کې خصوصي کوشش به وکوي ٹھیک شوه نو الله به کامیابي راځي الله د عمل توفیق راځي اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخرة حسنه وقنا عذاب النار وړه شابه وړه شروع